اللہ تعالیٰ دی ایمان سر غیب لفظ ذکر کر متقیان ہاغ خلق دی چی ایمان ساتی بالغیب نو ایمان کی غیب معتبر دا شہود اولی دل معتبر ندی اللہ تعالیٰ مونگا نبی نو غیب دا و یقین پی ساتھ محمد الرسول اللہ مونگا ندلی دلے صلی اللہ علیہ وسلم و یقین پی ساتھ قیامت مو ندلی دلے مرگ او قبر مو ندلی دلے لیکن ایمان و یقین پی ساتھ دیتا ایمان بالغیب فرشتی مونگا نبی نو اخوانی رسولان مو ندلی دلی اخوانی کتابون مو ندلی دلی مرگ نبات شون موند لیدلے و ایمان و یقین مربانی ساتھ دیتا ایمان بالغیب ہوئی شید ندلی دلے یقین دا سے پی ساتھی لکا پستر کو چورتا پوری دا ایمان بالغیب شو اس دا خبر چی ایمان سر شیدہ ایمان چاہتا ہوئی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دے منگو دے تاسو دے مذہب امام اغوی ایمان وے لیکی گی تصدیق قلبی زڑکی یقین ساتھا پس دیتا ایمان دے زڑکی دے اللہ وحدانیت دے رسول اللہ رسالت دے قرآن حقانیت قیامت او دے قیامت پر طول احوانو زڑکی تصدیق کا مانا یقین پہ وسا تھا وے منا بس دیتا ایمان دا جب بانے اقرار کول چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دا جز دی ایمان ندا دا شرط دی ایمان دا او شرط شیخ خارج شیوی اپشی کی داخل نہیں
نو ایمان صرف تصدیق قلبی زڑکی دے اللہ پا وجود دے اللہ پا وحدانیت دے محمد رسول اللہ پا رسالت اصول چھ دے عقیدی خبری دی دے ایمان سر وابستا و متعلق خبری دی دا دے زڑکی یقین پوسا دا بے منا بس دا زڑکی منن دیتا تصدیق قلبی وی بس دا ایمان او پدیشا بچی ویو آمنتو باللہ و ملائکته و کتبه و رسوله اشہدو اللہ الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد اقرارات تی او دغ اقرار لسانی مجھب باند اقرار دا ایمان ندا ایمان آگا دزر شای اعمال لظاہر بدن سر تعلق ساتی ایمان دزر سر تعلق ساتی دا دا امام ابو حنیفہ صرف شخصی مذہب دا بل عالم اور سرد مذہب کے مرگرے نا دا یعنی جمہور علماء بن سوئی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی دا اقرار باللسان اور جوابان دا اقرار کول چھے اللہ یو محمد دے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت را روان فلان فلان لا جوز دی ایمان نا دا یعنی دا دی ایمان حیثہ نا دا دا دی ایمان دے پارا شرط دا دی مانزه دی پارا اودس شرط دا نو اودس خو مانزه که داخل نه دا اودس تا خصوص نوست نوی آغا خو دی مانزه نه بهر دی مانزه نه مخ کی دی مانزه یو شرط دا او شرط دیشی دا دیشی نه خارج بی پشی که داخل نی نو اقرار لسانی دی ایمان داخلی جز نه دا بلکه دا خارجی شه دا شرط دا پارا دی ایمان امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیه دلیل پیش کرد و ایمان صرف در زر شیده در جب اقرار دا ایمان ندار قرآن شریف وی ومن اکره و قلبه مطمئن بال ایمان چا بانه چه زبردستی بشوا اللہ دی مکی یو کافر در ترامخ کشو مسلح اسلحه در تکسا کی بنا چه وانا یا کلمه دی کفر کنی مسلح ختمو با اللہ تعالی اجازه ورکی جب بانه کلمه دی کفر وایا وقلبه مطمئن بالإيمان زړه به په ایمان مطمئن وي په دې شرط زړه کې چې کوم ایمان ده هغه به نور محکمیږي کما یې به په کې نه راځي په دې ژبه باندې کلمه دې کفر وایي نو اوس دغه ده اقرار لسانی ختم شو خو ایمان ختم نه شو پته ولګېده چې ایمان د زړه شی ده په ژبه باندې چې کوم ایمان لا اله الا الله ختم شو کلمه دې کفر یو ویلا او ایمان ورسره ختم نشو نو پته ولګېده چې ایمان نه شو دا دې هم دې امام ابو حنیفه صاحب شخصي او ذاتي او جمهور علما یعنی دې امت ټول علما کرام دې هغه مذهب دا ده چې ایمان ویلې کېږي دو شیانو ته تصدیق قلبی اقرار لسانی زړه باندې هغه شیینه چې ایمان تقاضا کوي زړه کې اومنه او په ژبه باندې اقرار وکړه دا دواړه چې راجمع شي نو پس ته ایمان ورته ویلی شي نو هغوی وایي چې ایمان دوه جزه او دوه حصې لري یو د زړه سره او بل ژبې سره زړه کې دا اومنه چې الله تعالی اکی یو د شریک نه لري لائق د عبادت صرف الله او بیا په ژبه ووایا لا اله الا الله نو هلته تصدیق شو دلته اقرار شو دواړه چې راجمع شي ایمان شي جمهور علما په دې روان دي او اکثر علما په همدې فتوا ورکوي چې ایمان دې اقرار لسانی به ورسره وي البته جمهور علما فرمایي چې دا اقرار لسانی دا د ژبې اقرار دا یو داسې جز ده چې په سلب د دې سره سلب د ایمان نه راځي هغه د الله فرمایي که چا باندې کافر جبر او زبردستی وکړه کلمه دې کفر یې وویله ایمان ورسره نه ختمېږي دا د زړه تصدیق د ایمان داسې جز ده معاذ الله چې د دې په ختمېدو سره ایمان ختمېږي او دا د ژبې والا جز د ایمان دا داسې جز ده چې د دې په ختمېدو سره ایمان جمهور علماء وی اقرار لسانی و ایمان کے داخلی شیدہ و دا سے جو زیدہ
چې په ختمې دوه دې سره ایمان ختمي او دې غړو والا تصدیق بیا بنیادی شی ده معاذ الله کوي که نقصان راغی بیا ایمان خطرې سره مخامخ شو بعضې علما هغې فرمایي ایمان درې اجزا لري دا درې اجزا چې راجمع شي نو ایمان به ورته وایي تصدیق قلبی اقرار لسانی او عمل بالارکان زړه کې تصدیق کول پر ژبه اقرار کول او په لاسو خپلو باندې عمل کول دا درې شی زړه کې به یقین وساتي چې لمونځ د الله د طرف نه په موږ یوه لازمه فریضه ده دا به ومني او په ژبه به اقرار وکړي چې لمونځ د الله تعالی یوه واجبي او لازمي فریضه ده او بیا به اودس وکړي په لاسو خپلو او په عملی بدن باندې په اندامونو باندې به دا لمونځ ادا کړي اقرار باللسان تصدیق بالجنان اعمال بالارکان دا درې شیانې چې راجمع شي ایمان ورنه جوړ شي اقرار په ژبه تصدیق په جنان او په زړه کې او عمل په ارکانو په اندامونو البته دی کې بیا علما دوه ډلې دي یو محدثین دي یو معتزله دي معتزله ګمراه خلک دي محدثین علما فرمایي چې دا عمل بالارکان لا صحبو باندې چې کوم اعمال کیږي منز رجا حج زکات وغیره وغیره دا جز تحسینی ده یو داسې جز ده چې ایمان ته حسن ورکوي بنیادي شی خو تصدیق قلبي او اقرار لساني دا عمل بالارکان دا داسې ده لکه ابادي دي چې جوړه کړو نو بیا ورته رنګ او روغن ورکوي نو دا یې جز تحسینی ده ایمان ته ډول او سینګار ورکوي داسې جز نه ده چې د دې په ختمېدو سره ایمان ختم شي یو سړی مونځ نه کوي محدثین وایي د ایمان نه خالی کیږي حالانکه د ایمان درې جزه دي یو پکې عمل خو ته خو عمل ونه کړه مونځ ونه کړه د ایمان نه خالی کیږي ځکه دا جز ترکیبي نه ده جز تحسینی ده او معتزله او خوارج دا دوه ګمراه فرقې دي اوس هم په دنیا باندې شته په نامې بدلې شوي دوی دواړه وایي چې کله عمل ختم شي یو سړی مونځ نه کوي مرتکب د کبیرې شي غټه ګناه وکړي دی خارج د ایمان نه شو ایمان یې لاړه ختم شو ځکه هغې وایي ایمان درې اجزا لري او درې واړه داخلي اجزا دي تصدیق د زړه اقرار په ژبه او عمل په اندامونو نو چې عمل یې ونه کړه مونځ یې ونه کړه مثلا نو ایمان یې ختم شو ایمان نه خارج شو او معتزله بیا وایي چې ایمان نه خارج شو په کفر کې نه ده داخل دی ایمان نه خارج شو خو په کفر کې نه ده داخل هغوی وایي د ایمان او د کفر په منځ کې یو بله درجه هم ده منزله بین المنزلتین او خوارج وایي چا چې غټه ګناه وکړله بالماضي وکړه قتل یې وکړه سود یې وکړه فلان فلان دی ایمان نه خارج شو او په کفر کې داخل شو هغه وی چې غټه ګناه دی وکړه لاړې کافر شو د خوارج وی نو دی وجه خوارج ډیرو مسلمانانو ته مرتد وی وی دا ټول واجب القتل دی اې دی کافر قتل ته دومره نه خوشاليږي لکه د مسلمان قتل ته خوشاليږي ابي وی دا ټول مرتد دی دا چې څومره ګناګار دی دا ټول خارج عن الايمان دی او داخل فی الكفر دی دی ټول باندې فتوا دی پتا خدا دې دې گمراهانو مذهب ده زموږ د جمهور علما او هغه مذهب ته چې دا دوه شیان زړه کې تصدیق وکا او په ژبه اقرار یو څلورم مذهب ده دا څلور بنیادی مذاهب دي مذاهب ډېر دي خو بنیادی مذاهب دا څلور کرامیه دا یو ډله ده محمد بن کرام دی هغه مشهور هغه وایي تصدیق دا ایمان ویلے کیگے اقرار باللسان بس دا تصدیق قلبی دا بھی ایمان کے نشانے لیں گے اگر وہی مومن آگا سوک دے چلا الہ الا اللہ پر جب ہوئی اگر وہی دلیل ہوئی وہی شرح و ظاہر پر ہوئی دزڑ میں مجھ سے خبر بس چھ پر جب لا الہ الا اللہ وائی دا سڑے مومن دا اور رسول اللہ فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم ما
من قال لا اله الا الله محمد رسول الله دخل الجنه سوق لا اله الا الله وي ده جنت داخل شي دخول جنت ته شرط ایمان واړي او نبی علیہ السلام وی چې لا اله الا الله دی ویلا نو جنت ته داخل شي پته ولګی دا چې په شب لا اله الا الله ویل دا ایمان په شب لا اله الا الله ویل هم دا ایمان لکه جنت ته به څوک داخليږي ایماندار سره نبی علیہ السلام وی چې په شب لا اله الا الله ویل دخل الجنه جنت ته به داخليږي نو دخول جنت ته په شرط ایمان واړي اول به مؤمن یې بیا به جنت ته داخليږي نو علی السلام وی چې لا اله الا الله دی ویلی جنت ته به داخليږي نو معنا دا شو چې په دې شب لا اله الا الله ویل هم دغه ایمان ده نو هغوی وایي چې اقرار لسانی دا ایمان ده تصدیق قلبي وي او که نه و ده الټه په دې مثل ده اصل شی تصدیق قلبي دغه ایمان ده نو ایمان کی بنیادی شی تصدیق قلبي چې زړه کې به د الله وحدانیت منې د رسول الله رسالت به منې د قرآن حقانیت او د قیامت او د قیامت ټول احوال قیامت کې جنت دوزخ پل صراط عمل نامه او تله د میزان په دې ټولو به یقین ساتي عقیده به وساتي بس زړه کې دې چې په دې شیانو باندې یقین او عقیده وساتله دې ته ایمان وایي دی وجنه قرآن شریف فرمایي لا اکراه فی الدین په دین کې زبردستی نشته اللہ تعالیٰ وی دین کی زبردستی نشتا دی دی آیت مانا دا دا دی آیت کرسی نشتا دا آیت را روان در ایم سفا رکھی مانا ہے دا دا چی پزور بسوک مسلمان کہنا پزور بسوک مسلمان کہنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دی مدینہ منورہ بازار کے روان دا یو بڑا عیسائی کو مخبر آئے نور تی بابا خو خدینا دا چی ایمان راوڑی لا اله الا الله محمد رسول الله هذا مؤمن شا نعورتي انا شيخ كبير والموت الي قريب ز دير بودا شويه او عمر کرا تا دير نش دیدا نو مطلب دا چې په اخر دی عمر کې د خپل پلار او نیک دین نه پریږدي عمر فاروق سے ملګرو ته وای وای دا بودا پریږدي اجازه ورکړه په دین کې زبردستی نشته موږ په چا باندې په زور ایمان ونه راوړو دعوت مې ورکه قبول نه کړه خپل کار د سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه یو منشی ده په نامه د وسیق دا په علم الریاضی په دې حساب او کتاب کې ډېر ماهر نو لس کاله د عمر فاروق سره منشی توب کړی خدا کافر مومن نه ده عمر فاروق صاحب د سنگ مرګره ده او کافر ده عمر فاروق رضی الله عنه یو ورځ ورته وای وای دین کې زبردستی نشته که زبردستی وای قسم ده ته به ما په زور مسلمان ځکه ته ډېر قابل سړی یې داسې د قابل سړي په اسلام او ایمان کې ډېر ضرورت وي او عمر فاروق صاحب ورته وفرمایي وای که تا ایمان قبول کړه زه به یو لوی منصب درکم او زه به تا ته یو بچی او لمسۍ په نکاح درکړم که تا ایمان په هغه قسمت کې ایمان نو دا یاد ساتئ چې په دین کې زبردستي نشته اوس څوک به سوال کېږي دا جهاد چې کېږي دا جهاد خو ټوله زبردستي ده او نیم قرآن په جهاد ډک ده نو یو ځای کې الله وایي دین کې زبردستي نشته او بل طرف بیا جهاد خو ټوله زبردستي ده علماء جواب ورکړي چې دی باندې ځان پوهول پکار دي دی دین دوه حصې دي یو ایمانیات دي چې دی ته اصول دی اسلام دی یو اعمال دي چې دی ته فروع دی اسلام دی دا زبردستی چې دی جهاد په ذریعہ باندې کیږي دا په فروع کې کیږي په اعمال کې په ایمان کې زبردستی نشته نو الله تعالی چې په قران کې وایي لا اکراه فی الدین جبر او زبردستی په اسلام کې نشته معنا دا څوک په زور مسلمان کوي نه چې چا اسلام راوړی مونځ نه کوي او حکومت اسلامي وي امر بالمعروف بیا حکومت کوي چا به د ډنډې په زور ورباندې مونځ کوي زور شته په اعمالو کې خو په ایمان کې زور نشته ایمان دا د مرضی شی دا به په چا باندې په زور نه راوړي دا موږ چې لګیا یو
دا خو امر بالمعروف نه ده یا تبلیغ ملګري لګیا دي دا خو امر بالمعروف نه ده دې ته التماس بالمعروف وي موږ سوال ورته کوو چې ملګري دا ګناه مه کوه دا داسې نور زور خو دې موږ سره نشته صرف یې پیغام رسوم دی الله او د رسول امر بالمعروف دې ته وایي چې ورته وایي منځو که چې نیکوي سما ورپسې ډنډه راواخلي نو دا کار دې چا ده دا کار دې حکومت امر بالمعروف نه ده حکومت سره تعلق ساتي دا ما ورته نه شو من التماس بالمعروف کو بس سوال ورته کوم لکه یو امزولی چې بل امزولی ته سوال کوي چې دا کار دې کدا څه کړی وای په موږ ورته وایي چې کدا موږ مو کړی وای کدا مو داسې کړی وای امر بالمعروف دا په زبردستۍ باندې کېږي او زبردستۍ دا د اسلامي ریاست ذمہ داری ده او په زور ایمان دا امکان هم نه لري او فایده هم نه لري ځکه ایمان د زړه سره تعلق ساتي یو کافر دې په لسو کسانو راټینګ کړو اسلحه دې پیوډي ولا او ډنډه دې ور نو هغه مجبور شو نو په شپه یې وویل چې لا اله الا الله او په زړه کې تور کافر ده نو دې زبردستۍ څه فایده راوړه هغه عجز به دې موږ دې ډار په اوس لګیایي مونځ به هم کوي روژه به هم ساتي او په قیامت کې به جهنم هم ځای ځکه زړه باندې خو کافر ده نو دې ایمان څه فایده شو والله تعالی فرمایي چې په ایمان کې به زبردستي نه کوئ دعوت ورکوئ ترغیب ورکوئ ذهن سازی یې کوئ که ایمان یې قبول که فبها ایمان یې قبول نه کړ په زور او زبردستی باندې ایمان قبلې نه نشته اوس ایمان کی زیادت او نقصان راضی که نه راضی دا یو اهمه مسله ده محدثین ذکر کوي او ډېر لویه اختلافي مسله ده بخاري شریف کې ترمذی شریف کې علما ذکر کوي ایمان اوس ما قبول که موږ مؤمنان یو الحمدلله اوس دې ایمان کې قوت او زیادتی راضی او کنه راضی ایمان کې ضعف او کمزوري نقصان او خساره راضی او کنه راضی ایمان زیادت او نقصان قبلی او کنه قبلی د موږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دا ټول امت په یو طرف دا ابو حنیفه سه په بل طرف تنها امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمای ایمان زیادت او نقصان نه قبلی ایمان کی زیادت او نقصان قوت او ضعف پکې راځي او زیادت او نقصان پکې راځي او ټول علما د امت دا په بل غاړه روان دي جمهور علماء امت فرمایي چې ایمان یزید و ینقص امام بخاری رحمت الله علیه کتاب الایمان کې باب راوړي الایمان یزید و ینقص او شاده بیا آیتون راوړي یو آیت په کتاب راوړي الذین یؤمنون بالغیب زادهم ایمانا هغه آیت راوړي بل آیت راوړي حدیث راوړي اصل کې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب مونږ واورېده امام ابو حنیفه سي ایمان څه شی ده دا د زړه تصدیق دا ژبه باندې اقرار دا ایمان نه ده دا شرط دی ایمان نو زړه کې تصدیق دا خو یو نقطه ده او نقطه کې کمی او زیاتی نه راځي د زړه په تصدیق کې کمی زیاتی نه راځي ضعف کمزوري او قوت دا په کې راځي د چا ایمان قوي وي د چا کمزوري او زیادت او نقصان په کې راځي او عام علما وایي چې په کې راځي د کې خپل مباحث دي علما یې کوي الذين يؤمنون بالغيب الذين متقين هاغ خلق دي يؤمنون بالغيب چه ایمان او یقین ساتي په غیب باندې ويقيمون الصلاة او اقامة المانځ کوي نو دا بیا ساتو قران کې چیرته چې د المانځ تذکرہ راشي اللہ ورسلہ اقامت لفظ ذکر کرتے ہیں یقیمون الصلاة اقام الصلاة اقامت لفظ ذکر کرتے ہیں چرے اللہ کو قرآن کے دعوے نے فرمایا جی یصلون الصلاة یؤدون الصلاة یفعلون الصلاة افعلوا الصلاة دیٹ اقام الصلاة یقیم الصلاة اقامت تک ہے ذکر اقامت سبعہ اقامت معنی فارسی بان وی راست کردن چیز را یو شی ایر نیر کول یو شی پو او بی کن تی ایر نیر کی لکه در دنبا ایر نیر نو اقامت و صلاة منز ایر
کول دا سلمونز چې کوګوالې کینی دل مانزه ایغ نیغ کول سمان دا سلمونز وکا چې ارکان پکې موجود وي واجبات پکې موجود وي سنن پکې موجود وي مستحبات او آداب پکې موجود وي مکروهات مفسدات او حرام دا یو شی پکې نه چې یو نقصان پکې نه دا لمونز ایغ نیغ او که یو مکروه پکې وي یو مفسد پکې وي یو حرام پکې وي یو نقصان پکې بیا دا لمونز لږ کوو نو الله وایي ایغ نیغ کوه لمونز لمونز کې کوګوالی مه پرېږده نو علما وایي اقامة الصلاة څه شی ده اداء الصلاة بالجماعة مع واجباتها وسننها اداء الصلاة بالجماعة منصف جمع اداك مع واجباتها طول واجب بك اداك وسننها طول سنة بك اداك لذا اقامة الصلاة او كسوك منصف كور كي وكي جمع ورن باتشي دايات ساقي ما دي خبر لك رحمة الله علينا تقوسك لمن لك دخل بجانب اگر ما تاسو وګورئ مې کاکا صاحب دا جمع علما په دې کې مختلف اقوال لري سیقه ولکم د چرا سنت ته واجب ده که فرض ما غوي دا واجب تحقیق کول دا چې جمع صدا دا سی واجب ده کوې تر واجب دا سی واجب نو چا نه چې به ضرورت ته جمع پاتې شي واجب ور نه پاتې شو دا سړی عذابی کی جب سنت یا نفل ندا کدی اکڑا ثواب کدی و نکڑا عذاب نشتنا عذابی گی واجب در نبایت کی گی نمون چی پا جمع آدا کی او طول سنت پا کی آدا کی طول واجبات پا کی آدا کی دا اقام و صلاة شو او ککور کیو کی دا آدا و صلاة شو و اقام و صلاة شو موز دی آدا کی زمان دی فارغ شو و اقام و صلاة شو او که په جمع یو کې خو یو دوه سنت در نه پکې پاتې شي صحیح بعضې سړی داسې لمونځ وکړي چې روکو یې دی روکو پکې سم نه یي سجده یې دی سجده یې پکې سم نه یي دې نه سر سر د روکو نه بعد قومه ونه کړي د دوو سجدو په منځ کې جلسه ونه کړي نو دا واجب یا سنت ورنه پاتې شو نو دا چې ورنه پاتې شول لمونځ یې نقصان شو په جمع یې لمونځ وکړ لیکن اقامة الصلاة نه شو دا اداء الصلاة شو نو یو اداء الصلاة ده یو اقامة الصلاة ادا او صلات چې پس مونږ وکړي چې ارسنګ دي چې مکروهات پکې وی کنه وی مفسدات پکې وی کنه واجبات پکې راجم یو کنه سنت پکې راجم یو بس مونږ وکړي او ډیوټي د پوره یې او اقامت د لمانځه دا چې په سنت طریقه او د سوکا جمع تراشا او صحیح من اولی ال اخر مونږ امام پسې با جماعت وکړه ټول سنت او ټول واجبات او ارکان پکې راجم کا د مکروهات او نزان او ساتا صحیح سنت طریقه باندې مو په دې طریقه مو الله تعالی قران کې چې دا څه دی ویل چې یو اد الصلاه مز ادا کوي مز ادا نو د پرون پس په مز کنن سره یې دا ادا ده دا ادا شو په طریقه د قضا اقامت خو نشو اقامت دا ده چې په خپل وخت کې په جماعت سره سره د ټول سنت مز ادا کوي دا اقامت شو ويقيمون الصلاة متقيان هذا خلق دي چې اقامت دل مانځ کوي ایغ نیغ ګرځي لمونځ خپل خپل لمونځ د نقصان خالی کوي او صفا کوي لمونځ ایغ نیغ ودرې معنا دا داسې لمونځ کوي چې یو نقصان نه کوي صلاة د دې اصل لفظي معنا دا دعا صلاة معنا دعا نبی کریم علیه السلام ته الله تعالی په دې قرآن شریف کې فرمایي وصلی علیہم ان صلاتک سکن لهم وصلی علیہم اے صحابہ کرام ته وی دعا غانے کوا صلی صلات په معنا دی وای دی صحابہ کرام ته دعا کوا ان صلاتک معنا ان دعاک دتا دعا د دوی زړه خوشاله نبی علیہ السلام ته دې برکو ته دعا غانے کوا دې سره دې برکو زړه خوشاله ان صلاتک یعنی ان دعاک سکن لهم دتا دعا دوی دی پارا دی زړه تسکین او دی زړه چین او سکون ګرځي نو سنت په معنا دی دعا سره او بیا دی غینا پس په شریعت الاسلام کې دی صلات معنا دی خاص عبادت ته کې خو دی صلات اوس نامه ده دی خاص عبادت قیام او سجدا قاعده من په خو کې ورته پس ته دی کې نو سبا یو خبرې وکړو
محمد وبارك وصلي وسلم عليه لا مرمنا في الأخير كريم خلية درس قبول منظور الله زمان برقنا من وزاريه درجات برسنا عالي وبلند يا الله ذا دي قرآن صحيبت منظر برق نصيب الله ذا قرآن شفاعات مقبر ومحشر كنصيب الله ذا قرآن شفاعات مداخلة جنة في الوصف نصيب الله ذا قرآن مقبول وأحكام رأينا فهم وقوي نصيب يا دي عمل قولته في ثلاثة نسيبه وصلى الله عليه وسلم.